سلامونه ګرانو کتونکو مینوالو ټول ستړي مه سئ نن موږ غره له راغلي یو د غره نوم دی ټوبلی په ټوبلي کې زموږ د یار دوست مطلب دی سپین ږیری سړی خو د ځوانانو یار دی ځوان سړی دی واده یې دی بس دا دی اوس د چغکي خلک راغلي دي دغه قادر ماما چغکباڼې دي بیا به دی هم وغږوو چغکه بیا هم واورو او الاداد هم راغلی دی کیمره یې وار ورته ونیسه دا خلک بیا وویني دا بیا د چغکي غاړې کوي د مړو خلک سي پلول نو داسې دي دا د چغکو غاړې دي دغه د مړو غاړې دا یو چا دا د مړو غاړې کېدلې د بلې و بیا سوچ کې بند شو ورسه د دغه څه مقصد د هغه ورته مطلب دا پخوا د مړو خلکو داسې خلک یې ویستل یو بیا وویستی بیا بیا بل پر چی شي بیا ویستل ده ول بس زیاته نه یم په خبر پر چی شي ویستل بس هایم تو پنچه راواخسته ډز سړی یې مړ کړي بل چا ورته وویل پر چی شته مړ کړي ده ول نور نه یم په خبر سهار بیا په چغکه کې واخلي نو دلته موږ راغلي وو واده مو تر کوي تر خو نه دی خو یا پاته دی میله پاته ده ډېر ښایسته واده دی 3 پسونه یې حلال کړي دي ښایسته خپل ساتلې ډېر ښایسته پسونه خو هغه د پخولو والا ډېره سخته ناځواني ورسره کړې وه دا لیاده وه د بوړ پخېدو ته 2 پرتګونه هم پښو کړي مالای بوړ پلای لا به خپله سکون هم در دا هغه 2 پرتګونه بوړ یې پخ کړي بیا پرې رارسوی وی سړی به ول مړی یې کړی په شرمېده یې د بوړ دا رنګه خوند وي سړی به ول مینځلی یې دی نه تریخ وی نه خوږ وی نه سوړ وی نه تود وی بس د هغوی شی وی ما ول دغسې ډونګې غواړي نه نری یم وی مال په ویاله کې ریله کې بس موږ به اودسونه هم په وکړو ناشکره نه یم زه د حالاتو عکاسي کوم زه د هغه بورچي مخالفت کوم ښایسته غوښه یې خرابه کړې وه تر دغه یې دا غوښه موږ ته راکړې وای موږ به په کور کې ښایسته پخ کړې وه هر سړي به خپله برخه ډېره ښایسته پخ کړې وه چا به نمکین پخ کړې وه چا به کړایي پخ کړې وه چا به چش پخ کړې وه مټر یوسه دانې و چرګان دې خورمې پخه ته هم بابا دونې کمزوری وی پالک یې اخیستې وی یوې بزې نیولی وی پهلې زې خوړل سهار په کور کې نو غوښې څه غواړي که ژوند دغه مسکینان یې د کور سم شکاوانه جوړه کړې دي چا سودا راخیستې ستاسې ګر دروښه کرا ورله دا غلا نبي زلمی دی د دغو نیکه یې مړ سویه برګر یې نه و خوړی کور یې 2 منزله کور دی سیړی یې نسته لکه ګل کنیان په سولغو کې خیزي روز خان غو بیا دومره سړی نو کور ته دو بوتل یې وړوي ماینو میږ به ټاکلې میږه بیا هم شو میږه په ټاکلې ستا هغه ورځ د دیولو په کنجو کې تول ول دا د ژغانسکو دوایي په روژه کې کوک بوتل وړی بیا د ورور جمالو نه موږ هغه لرګی ور راخیستې ورته شراب شروع کړي دارو افزا وړی وی د دا نه هغه رنګه ټینګ شولی بیا جام وه دوی انا ویل زه د روزې په کیسه کې نه یم زه د شربتو دپاره نه یم زه خیر د ویډیو ټیم هم پراس وی چینل سبسکرایب کړئ نورې ګپې به بیا باتې کوو
خدای دې دا رنګه بوټ چې د بل چا پر وراو نه برابروي امین تاسو وکاستئ نورې ګپې به بیا پر بل ملاقات کوو زه په مخ